boring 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 ستړی کوونکی یا زړه تنګی born زیږیدلی یا پیدا کله چې کوم ماشوم پیدا شي پیدایښت ته borrow پور یا قرض bother زورول یا مزاحمت bottom بیخ یا تل یا لاندې لاندنی حصہ کم چې د یو څیز لاندنی حصہ وي هغې ته bottom ویل کېږي boundary پوله یا سرحد یا حد پوله سرحد که اورېدلی مې د کرکټ باونډري هغه هم یو سرحد دی د چکې او چارې دپاره بوتیک یا بوتیک لباس دکان بوتیک د لباس دکان بو ټیټېدل یعنی په ګونډو کېدل یو پاچا یو چاته پخوا به خلک په ګونډو کېدل اکثره د احترام نه نو هغې ته بو وایي باول کاسه هغه کاسه چې ګردی او ډوبی ژورې هغې ته باول ویل کېږي ګرده او ژورې کاسې ته باول وایي باکس یا بکسه چې موږ ورته باکس صندوق یا ډبې بکس یا صندوق باکس ورته وایي brain دماغ یا مغز branch څانګه یا شیبه چې ورته وایي لکه موږ وایو دای اول برانچ دی او دای دویم برانچ دی یعنی لومړی څانګه لومړی حصہ او دویمه حصہ برانچ حصہ یا څانګه یا شیبه brave زړور تورزن زړور یا ډاډه چې موږ ورته وایو bread ډوډۍ ته وایي یا ډبل روټۍ غوندې چې هغې ته هم bread وایي breathe ساه اخیستلو ته وایي دا breathe دی breathe وی پلنوالی یا سور ته پلنوالی یا سور breakfast ناره یا ناشته یا صبح ناره سحر خوراک morning خوراک دی breathe تنفس یا ساه اخیستل دې ته تنفس یا ساه اخیستل ته وایي breed نسل یا ذات اکثره زناورو ذات باره کې څوک خبرې کوي دا فلانکی breed دی او دا هغه breed دی breed وی نسل یا ذات ته bribe رشوت brick خخته خخته موږ ټول پیژنو چې کوم بلډینګ جوړولو کې استعمالیږي bride ناوی
bridge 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 pull bridge pull pull چې موټران پې اوړي راوړي brief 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 لنډ یا مختصر short brief لنډ مختصر bright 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 روښانه یا ځلانده ورته هم وایي روښانه bring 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 راوړل bring راوړل broke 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 مات شوی مات شوی brown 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 نسواری brown color نسواری رنگ bucket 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 سطل یا بالټی سطل یا بالټی bulb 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 څراغ یا ګروپ څراغ یا ګروپ bullet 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 کارتوس یا مرمۍ bullet کارتوس یا مرمۍ